ښځه دا دوه خو واخلې او ته واخلې او د مېرمنې ته ورکړه هغه په پټ ورته جب نه وباسي چې دا یو هندوانه مې ویسه ورسره کور ته او دغه ټول ته واخله اورې دا م واخله دا م واخله دا ټول دې کور ته ویسه ته نن زموږ مېلمه شوې زه ورکړه مڼه ټوله واخله زه دا ټول ویسه صحیح ده بس داسې فکر وکړه نن زموږ مېلمه صحیح ده دا دې غوښه شوه هغه د پیاستو هندوانو سره یې یوسه ورورښه ورته ووهه ها کور د چیرې ده څلور بلد دا موږ اصل مېلمانه دي هغوی راځي دا خدای دې بختور کور هغه چې پکې مېلمه نه مېلمه کېږي خدای دې خیر ام دې کله کور ته وړی ام پیسې نه څنګه پیسې نه څه وکړو خبرې په بازار ته مو ګوره پیسې چې در سره نه بازار ته مو ګوره ها زه بس چلو کوم یو دوه مدنه تا ته درکم بچیو ته دې ویسه یو دوه کیلې واخله یو دوه واخله صحیح ده مېلماني جبره دا خیر ده ورک ویسته ها دا ته واخله ځان سره بل څه کیلې به هم دوه درکم صحیح ده څو بچي دي کور کې کور کې ډېر تقریبا څو به هلته وړې مشمله دي څو دانې ټول تعداد څونه دی موږ خو د خپل نه کسه یو کور کې هغه د واړه چې دی واړه دي نو دا خو کمیږي دا خو به ټول په جنګ وکړي نو دا خو که زه ویلې به دې ولته به مې نور راغستې نه ښځه دا دوه خو واخلې او ته واخلې او د مېرمنې ته ورکړه هغه په پټ ورته جب نه وباسي چې خوشحاله سي که نه داسې واړه مشمله دي دور دي ښه واړه دور نه دي دا دو بس دي که درکم درته بس دي زه دا یو بل هم واخله ها زه دا یو بل هم دا بچی کې واچې پلاستیک اچې ته د ښه داسې وکړم امونه چې راغلي وړي دي کور ته کله دا چې ویسه خوشحاله به نه چې دا یو هندوانه مې ویسه ورسره کور ته او دغه ټول ته واخله اورې دا م واخله دا م واخله دا ټول دې کور ته ویسه ته نن زموږ مېلمه شوې څنګه خندا دې څنګه وکړه دا دې غوښه م واخله رومي دې م پیاز دې غوړ هندوانې او کیله دې امونه دې م واخله صحیح ده بس ته زموږ مېلمه وي هغه نور مېلمانو ته به نور واخلو صحیح ده کور دې کوم ځای کې دی څلور بله کې هغلته خو یو لاس ورچت که ځه الله دې مل شه پوه شوې ځه الله دې مل شه ځه پیدا د زدر کوم دی هغه دی نو څو راکړي بس شل بس دی بس دی وخت دیش دا غزن ځان ته د دریم هم جګه دا غزن هر خپل په خو خدای امونه ځان ته جګه زبل کلیم درکما و بس دی بس او امونه سو درې یو دانه باندې کې ځکه مېلمانم دی څو دا بس یې مړ خو خپل ځان ته خپل په طبيعت وخله ځه نه خپل وخله ځه زامونه مخله خپل په طبيعت وخله هر څونه چې اخلي و نفر ته څونه اخلي څنګه څلور دی بس دی و نفر ته بس کېږي نو زموږ مېلمانو ته څه پرېښودل دا انصاف هم دا شو نه خو ما ورته ویل و نفر زموږ ته څونه پاتې شول څلور دی بس یو کسان بس اسیم باندې څلور بس دی بس ښځه جګې که څلور دي جګې دي کیلې دې م ځان ته وخله دلته یې واچه خپل دا خو دې به اخېستې دا څه کوې نه د پالک والا راکړه ښه دا کور ته وړې ښه ځان د کیلو کې دې م ځان ته واخله
هغه مړه خپل راکړي نه نه خپل واخله زه خپل انصاف دي څومره چې اخلي زه و نفر چې څومره اخلي زه پنځه لري مګر څو پنځه 15 دوی نه خوري یو بس دی خو په نفر یې ګره خو بیا و واخله اوري غوښه کې بس ونه نه واخلي غوښه ستاسو په خوا غوښه کې زه غوښه کې ځان ته واخله زه پلاستیک لري پلاستیک لري ها زه دې څه کوم دا زه ورکه منه ټوله واخله زه دا ټول وې صحیح ده بس داسې فکر وکړ نن زموږ مېلمه صحیح ده دا د غوښه شوه هغه د پیاستو هندوانو سره یو څه ورخه زه ټول مې ورکړ ورته ورکه ځای نن دوستانو زموږ د دې ویډیو مطلب فقط د همدردۍ دی تاسو پوهیږئ په دغه کم اندازه باندې د دغه غریب په مخ کې مسکا راځي نو یو پیغام دی په دې ویډیو کې هغه پیغام دا دی ټول هغه ورونه چې وس او توان لري روزانه کور ته په دغه اندازه سودا دنه زیاته وړي ولې د دغسې خلکو په لاسګاډو کې وړي تاسو خپل ګاډي کې اچوئ څه فکر کوئ د په دې زړه کې به څه کمې خبرې راځي دی به هم فکر او سوچ کوي چې زم د الله بنده یم زم کور کې بچی لرم څنګه ته کور کې بچی لرې د هغې زړه میوو ته کې څونه وخت کېږي هم د کور تندی وړي رښتیا وایي چې دی راغلي 2 میاشتې شي نیم دی 2 میاشتې خو ټول د امونو کېږي چې راغلی که ولس دې کور ته وړي نه دي دې وړي څه فکر کوي د به زړه نه کېږي د بچو به زړه نه کېږي نو انسانیت همدردي افغانیت مسلمانیت دا ټول موږ تاسو کې الحمدلله شته خو لږ ذره زړه غواړي الله دې وکړي چې موږ تاسو د دې غریبو همدردي وکړو کاکا ډېره مهرباني السلام علیکم خدای پاک څو نفر یې کور کې پنځه یو غوښه شپږ امونه ترې وخوړل څونه وخت کېږي هم به دې نه یې خوړلی په زوره خبرې کوي سږکال هم بیخي چې ده سږکال خو بیخي نه یې دی وړی ولې قیمت دی د ورځې څو روپۍ پیدا کوې 80 روپۍ او 20 روپۍ 80 او 20 کور هم چیرې دی دلته یا کرزي نومرو کې ده داسې چلو کاکا 15 آمه دنه واخله او څو کیلې دنه واخله نور بیا ماته هغه چې د موټر کې واچو شپږ نفر یې شپږ دې واخیستل غوښه خو به پخ کړې څونه وخت کېږي غوښه هم پخ کړې جمعه چې هم پخ کړې جمعه مخکې مخکې الوګان وې کچالان دا شی نه مخکې د جمعې مخکې خوړلې وه غوښه ماما کره یې خوړلې ښه زه بس دا غوښه م واخله کیلې م واخله دا ټول امونه او هندوانې وو ګورې نن زموږ مېلمه صحیح ده ځه نه ځه ځه الله دې مل شي ټول وې صحیح ده